رازا چې لړ شو یو ځل بیا دی دل پذیرتا رازا چې زو پن پیرتا ارار اجتماع رازا چې زو پن پیرتا ارور اجتماع رازا چې لړ شو یو ځل بیا دی دل پذیرتا رازا چې زو پن پیرتا ارور اجتماع رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع دا او رازی هر خوان عالمونا دیر با خوشل زمون زلونا دیر با خوشل زمون زلونا او رازی هر خوان عالمونا ډیر با خوشال وي زموږ زړونه ډیر با خوشال وي زموږ زړونه غد به موږ دعا غد به موږ دعا د قرآن کلی تفسیر تا رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع دا او کلی عالمان ببیانونا دکی بډیر زیات وی خوندونا دکی بډیر زیات وی خوندونا کلی عالمان ببیانونا دکی بډیر زیات وی خوندونا دکی بډیر زیات وی خوندونا کل بیان د مفتی منیر شاکر تا رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع دا رازا چې لړ شو یو ځل بیا دی دل پذیرتا رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع دا رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع دا او زن سرا وخل بسترا دی بس نورا اکلا ارادا دی بس نورا اکلا ارادا دی سرا واخل بسترا دی بس نور اکلا ارادا دی بس نورا اکلا ارادا دی زن را زان رساو دغه مجلس ډیر بے نظیر تا آزاد چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع آزاد چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع رازا چې لړ شو یو ځل بیا دی دل پذیرتا رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع رازا چې زو پنج پیرتا ایرور اجتماع دا درامتنا بباران وی او توحیدیان برا روان وی او توحیدیان برا روان وی رحمتونو بباران وی او توحیدیان برا روان وی او توحیدیان برا روان وی خلق بدیر وی خامخا دی جمع پیرتا رازا چې زو پن پیرتا ایرور اجتماع رازا چې زو پن پیرتا ایرور اجتماع او د پاک الله نصرتنا د شیخ طاهر و مهنتنا د شیخ طاهر و مهنتنا د پاک
حسرتونا د شیخ طاهر مهنتونا د شیخ طاهر مهنتونا د حق آواز د حق آواز تری را خړیږي دی ظاهر تا رازا چې زو پنج پیرتا ایروړی جما رازا چې زو پنج پیرتا ایروړی جما رازا چې لړ شو ځل بیا دی دل پذیرتا رازا چې زو پنج پیرتا ایروړی جما رازا چې زو پنج پیرتا ایروړی جما د شیخ طیب زمون امیران د زمری پشندلیرا د زمری پشندلیرا د شیخ طیب زمون امیرو د زمری پشندلی هو د زمری پشندلی رو هر بیدتی لرتا پاند هم جبیرتا رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد رب کامیاب ټول توحید یان کې خدایا د دین د جلدعیان کې خدایا د دین د جلدعیان کې رب کامیاب ټول توحیدیان کې خدایا د دین د جلدعیان کې خدایا د دین د جلدعیان کې د اسماعیل سایل دعا د زړه سرتا رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد رازا چې لړ شو یو ځل بیا دی دل پذیرتا رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد رازا چیزو پنج پیرتا ایرورای جتیماد اوازونه وړاندې کوي په ډېره مینه جناب نور الله مستخیل او اسماعیل ساحل او لیکوال دی ډېر ګران او محترم ورور اسماعیل ساحل. السلام.